نبی علیہ السلام فرمائی دست پار تیاری وکام عادت لعباد الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر دے زید پار تیاری وکام نبی علیہ السلام وی اللہ وی جما دے اقبل مومنان و مسلمانان لداسی زید تیار کرے دے عادت لعباد الصالحین ما لا عین رأت دا چیزیں میں تیار کرے دے چی دا وہ سب پوری چالی دے لینے دے دا وہ سب پوری چالی دے لینے دے انہیں بیدے قیامت تا سبا پوری وینی دا چیزیں اللہ مومنان و مسلمان اللہ تیار کرے دے دا چیزیں تیار کرے دے چی ولا اذن سمعت دا آغے سا خبری دا وہ سب پوری چالی دی اوری دلی دا آغے خبری چا اوری دلی جنت خمونگوئی چی دا سرے لیکن چا والی چیزوں دا تلے مور آغلے مودا سی چلو نو مالا عین رأت ولا اذن سمعت داسی سترگی نشتا چاگا لیدلی دی آغا نعمتونا اور داسی غوگونا نشتا چاگا مزی اوری دلی دی نو آخر کی سوئی ولا خطر علی قلب بشر ورہ بیا بدا مانی سیارم نہیں گا کتای چیزا بدا بیا راوزا بیا راواتا نشتا چے یو پہ رجنت داخل شوئے باس بیا ختم بیا با کسی نشتا واللہ دی مونگ داخل کی خوب دخول اولی بانے دخول اولی دیتا ہوئی چھے بس حساب کتابو نیشی و ڈائرکٹ دیوتا وردان نکی او یو خودی سی چی حساب کتاب دا سرو کے اڑنبے دی سو غپی کا توبہ رکھیو بیا سوش بیاری جنت داخل کی اللہ دیو کی چھے مونگا اللہ پا دخول اولی باندے بغیر دا حساب و کتابنا جنت داخل کی مومن مسلمان جنت داخل شی داغه د پاره بسې سوره بقره آیات چې مونږ ویلې وبشر الذين آمنوا ولا نال ته بیا مزید او چرچی دي بس چې څه غواړي هغه میلاویږي هغه تا ته بیا ویلې بندي برابر دي او صفا باندې پکې نشتا کا د ژوند مالګره غواړي د ژوند مالګره نشتا که چرته گاډ او بنگله غواړي دغه نشتا د خوراکونو کمی نشتا د سیل سپاټي کمی نشتا او کته چې زما برمانو هم فیها خالدون د اخره پورې بیا خالدون همیشه بیا مرګ مر پکې څه نشتا نو دا ځای ته پرېدمه دا آیات ځکه چې دې وضاحت ما مخکې کړی دوباره سي تکرار راځي بیا نو دا کار پکار دی اسې نه چې مونږه د جنت په تمه یو او الله هم چرته دوزخ ته ولېږي نو جنت کی گورا مونگا دائی وضاحت کڑو چے نہرون دی او نہرون سو دی سالور دی سدا پایو دی سدا شراب دی سدا ابو دی او سپاکے دا گبین دی سپاکے دا گبین دی دیتے بانی بیا یو اشکال لازی اشکال دا سی رازی چے علاقہ دا چا دا کور پا مخا یا دا چا پا کور کی چے دا نہرون بایی گندا خو بتاوان و رسیدہ خو تکلیف تے دا آنی ٹیم دا اوپو بایی گی ادرا دا اغراب دے دا سیلاب را دا کل یو پڑ لاغلے کل پڑ لاغلے نو مپسرین دیزا دلان دی لکلی لی چی دا با ضرر نور کئی دا با ہر چا پا کور پا مخا دا سلور نیرون بایی گی لیکن اوپو با دا سی چی خوان دا رنگ بین با بدلی گی نخوا دے زمانہ کا چی پٹینگے کہ سلور پینزو رازی دا اوپوشی نو خوان بدل کی چی دا چینی اوپس کے نو پائے کہ دا نا خوانی دا کویان اوپو کی آگے کہ با خوان رنگ خراب نہیں خالصی اوپو بئی او د پایونیر چې وایږي نو په پایو پنیر کې ګوره دا ملاوټونه نشته چې ته وایې چې ملاوټ پي پکې نو ملاوټ پکې نشته نو نهرونه به وایږي د پایو د اوبو خالص وي خو اعمال به برابري ګوره ها اقوال به برابري نور کار کردار به برابري ګوره یو شرابي سړی شراب سکلیو د نشې په حالات کې چالوي بول کړي لوی بول تقاضې ته تله اغلوی بولے لاسونو پوری ماگلاو راغستل او پا مخی راخکل زال دا شرابو پا نشکی او دا چی دا غلی راغسته دا لوی بولو او دی چی پا مخ ماگلاو نو دو خوی چی دا زاو دست کم مانزه دا زان تیارم دیو چی دا اوبو دی اغا دا پا زان پوری غل مگل پا مخ پوری او داو دست دواوی چی اللہم جعلنی من التوابین و جعلنی من المتطہرین نو چې شراب د اسکلی دی نو بیا وګورئ په تقاضا باندې او د اسکلی او د دعا وای نو د دنیا شراب بنس نه چې د دنیا شراب چا وسکل نو په د باندې د آخرت د جنت شراب حرام
دی به بیا د جنت شراب نسکي ښه ګوله بیا به خفه کېږي نه نو هغه داسې شراب دي چې لذتا للشاربین هغه لذت واله دي خوند واله دي او زمونږ دا چې دا خوند واله نه ښه دی کې دي چې سړي باندې دماغي حالات خرابېږي بیا ګاډي وړي وي په دې نه چې ما جامې اغوستي دي او که نه دي اغوستي او چې دی نو زه پاکې ما که پلیتې ما او کورې ما که چېرته په بازار کې بیا غیر وي ښه قرآن کریم کې د جنتیانو ذکر راځي لکه هلته وایي یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون نو اے بندگانو زما ووره زما خبرې ته غوږ کېږدئ که چېرته مال او اقوالم برابروم نو ګورئ لا خوف علیکم اليوم په تاسو باندې نن ورځ ګورئ یره نشته هسې نه چې ویرېږئ غمجن شئ یریږئ به نه ښه ولا انتم تحزنون جنتیان ګورئ داسې جنت ته به داخلېږي داسې جنت ته بیا به یریږئ نه ښه